قرآن کریم فرقان حمید کے رب ذوالجلال ارشاد فرمائی وَأَحْسِنُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ خالق د کائنات و مالک د مخلوقات و ارشاد فرمائی تاسو نیکیو کے احسانو کے بے شکا احسان کون کو سر رب ذوالجلال من ساتی. زب تفسیر طرف تا نظم خو صرف دا یو لفظ قابل غور دے رب ذوالجلال فرمائی چھ وَأَحْسِنُوا تاسو احسان اوکے. دا دین بعد رب ذوالجلال دا او نہ فرمائل چھ چا سر احسان اوکے. علماء پا خپل الفاظو کے دا یو خبر لکی چھ یو فعل وی یو فاعل وی او بل مفعول به وی. کہ سادہ الفاظو کی دا وایو چھ اللہ پاک بندگانو تا فرمائی چھ تاسو نیکیو کئے. رب چا سر نیکیو کو چھ دا چا سر نیکی دا قرآن کریم کے رب ذوالجلال نہ دا ذکر کرے چھ چا سر نیکیو کئے. علماء دا دغی خبر وضاحت لیکی چھ رب ذوالجلال اگا خلق ولی او نخودل چھ رب ذوالجلال فرمائی نیکیو کئے احسانو کئے. رب چا سر اوکو رب ذوالجلال اگا خلق سر ذکر نکدل دا دید پارا چھ بندگانو تا دا اندازو لگی علماء لکی چھ احسان کولو دا پارا سخاص تعین مخلوق نشتا. رب ذوالجلال فرمائی تاسو نیکیو کئے احسان او کئے. رب مسلمان سرا رب ندی فرمائی چھ صرف مسلمان سرا. رب کریم انسانانو سرا رب ندی فرمائی چھ صرف انسانانو سرا بلکہ رب ذوالجلال فرمائی چھ تاسو نیکیو کئے. دیتا مگورا چھ تا چا سر نیکی کئے. دیتا گورا چھ تا دا رب ذوالجلال پا دے آیات بانے عمل کئے چھ تا نیکیو کا. نیکی مسلمان پورے خاص نہ دا. احسان دا مسلمان پورے خاص نہ دے. احسان کول دا کافر پورے خاص نہ دے. انسان پورے خاص نہ دے. زناور پورے خاص نہ دے. بلکہ کچر یو انسان را او لگی او تگی سپیلم دا تند ماتولو دا پارا اوبور کی رب ذوالجلال سپیلا اوبور کولو باندیم بندگانو تا بخشش ور نصیب کی. ذکر رب ذوالجلال خالقی کائناتو فرمائل تاسو نیکیو کے احسان ہو کے او دائی او نہ فرمائل چھ دا چا سرا امدی باندے علماء لکی چھ دیکھے عمومیت طرف تے اشارہ دا چھ احسان کول پکار دی. کاغا دا انسان سر دی کہ پہ انسان کے مسلمان سر دی او کہ پہ انسان کے غیر مسلم سر دی او کاغا وحوش سر دی کاغا طیور سر دی او کاغا زناور سر دی تر دے پورے چھ ہر سوک چھ مخلوق خدا دے دا آغی سر احسان کول دا عظیم تر عباداتنا یو عظیم عبادت تے. او عظیم عبادت والے دے اللہ پاک ارشاد فرمائی ان اللہ یحب المحسنین. دا احسان نیکی زکا دا چھ دا دغی نیکے پا بدلہ کے یواز اجر نہ ملاوی گی. دا احسان پا نیکے کی یواز اجر نہ ملاوی گی. احسان پا نیکے کی یواز دا گناہنو بخشش نہ ملاوی گی بلکہ احسان دمرا لوئی کمال دے لوئی عبادت دے چھ نیکیم ملاوی گی گناہ پا معاف کی گی او دا ٹول نا عظیم ترین چیز دا خدای پاک محبت ہم پا ملاوی گی. رب ذوالجلال آخی بندہ سرا دا محبت رشتہ شروع کی چھ کم انسان پا خٹا کے کم انسان پا خمیرہ کے دا کم انسان پا سوچ کے کم انسان پا ضمیر کے دا کم انسان پا لاس کے دا کم انسان بدن پا کترہ کترہ کے چھ دا احسان مادہ پرتوی دغه انسان سره رب ذوالجلال د مینې محبت رشتہ شروع کړي.
یاد ساتئ د ټولو نیکیانو بدله چې ده عوض چې دی دا ډېر د عظمت والا اشیا کېدی شي خو چې چرته قرآن کریم د احسان خبره کړې ده هلته رب ذوالجلال د خپلې مینه خبره کړې ده بنیادي نکته په دې کې څه ده بنیادي نکته په دې کې دا ده بلا تشبیه و تمثیل یو کس دی او د هغه یو نازولی زوی دی او د یو کس د هغه د زوی سره لږ څه احسان وکړو چېرته کچرو کې منډه تړه وه چا ورسره وواله چېرته سودا مودا بازار کې منډه تړه وه هغه ورسره چا وواله او د دغې زوی پلار خبر شو چې د ما زوی فلانکي ځای کې ګیرو فلانکي ورسره منډه وواله فلانکي ورسره فلانکی کار کې مرسته وکړه فلانکي ځای کې راخلاص کو د دغې پلار د زوی سره چې کله احسان وشو د دغه انسان د زړه نه پوښتنه وکړه چې د چا ورسره احسان کړی دی د سره ته په زړه کې څه احساسات لرې اولنۍ خبره دا ده چې یاره مخکې خو ما هر څه ویل خو یاره ډېر راته ګران شو زړه ته مې ډېر زیات نږدې شو زما زوی فلانکي ځای کې ګیر راګیرو او د ده د وجې نه ورته کار بار برابر شو یاره ډېر زړه ته مې ډېر رانږدې شو دا زړه نزدېکت د زړه میلان دې ته محبت ویلی شي نو یاد ساتئ چې کله زما او د ستا د بچي سره څوک خیر ښېګړه وکړي هغه ما تا زړه ته نږدې کېږي اومغ وخت کې خو څوک بدله نشي ورکولی خو کم از کم دومره ده چې زړه کې وله ځای ورکوي محبت وله ورکوي نو چې کله د چا زوی سره څوک احسان وکړي د پلار په زړه کې مینه راځي نو هغه رب العالمین چې مونږ سره د اویاو میندو نه زیاته مینه محبت ساتي نو د خدای پاک دغه بنده سره چې ته کلم احسان وکړي رب ذوالجلال د عرش نه آواز کوي ته ما بنده سره ښه وکړه په انعام کې به زه خپله مینه محبت در نصیب کم چرته د احسان ذکر دی هلته د محبت خداوندي ذکر دی